کښنیوال سیم لیډر ول خولې دې هر چا بوښتلم جنگونه مې کول نو چې کډمې لړ ما دا کوي په دې کې ولوم ستا ته وایم چې دا شیک سپورټ دی په دې کې راځي چې په دې کې زړه لم داس په ډېر خون راکلي په دې کې الله تعالی مدو عزت ما ته راکلي زه الحمدلله انټرنیشنل چمپیون یم زما نوم هغه کلیم دی او زه بلوچستان علاقې شین کلی کا بلاک زما تعلق دی دا درې دا درم کال کې بوکسینګ کې لګیا ما او الحمدلله ما پر پاکستان پر هر لیول پټونه کړی دی کا نېشنل لیول کې انټرنیشنل لیول زه په کراچي کې پر هوټل کار کوم او نن سلس کار اور د کراچي نه غلم نو اوس پر الحمدلله بوټو کې لګیا ام کار کوم ته چې 12 غنټه په هوټل کار کیا و هغه نه باسته چې دغه کلی بزیدا ډیر مشکل ده پر ما تیرسي وي په دې خبرم ولې چې به 12 غنټه ما هوټل کار کوي او بیا زه کلب تر اکلم دا ډیر ګرانو زه بچلې ولا ما چې بخول او سم به سم دی رکی دی زه به پیدلم چته ته وزن کم ہے اللہ فائٹ کے لچے بخے مجبوری سے دس نہ روزگار دے مجبور ہے میں زہ ہوٹل کار مستر کو ما اور سپورٹ کو ما نو دے پر ما ہوٹل کر پیش دے کلا کلا بدر عالم ما اتار تول بے زر نہ جوڑ ہے میں روح مرت ہوا نہ جوڑ ہے پر تو مزہ ہوتا نہ ما فائٹ وکلی اس میں اول کم نہ کورس سپورٹ بالکل نہ ولم زین لگا ولا میں اگے نہ بچ ما نیشنل گٹی میں ما سول ما منڈکل بابا زے کارو سو منڈکل ما ز کر لا کم ما کی سپورٹ نہیں لگا ہوئی باکسنگ تے میں نہ لگ ہوئی او کک باکسنگ دے پھر ویسا ہوٹل کر لا کم سے منڈکا ما بیسیکلی کله ما سپورټ د پاره زه لاله ما اون غټی رااله ما هغه نه بعد مال سړی مره سپورټ ملي اوسې د حکومت طرف څخه خو یاره زه ډېر مایوس ولم په دې کې ما خپل لاس هم مات کړی شمیم فریکچر اسولم خولیم کې مات کړی واشرم کې مات کړی په دې کې مات کړی ځان اور دې کې ما ډېر زه فریکچر راغلی مګر ما کله همت نه راو کړی ما دوه مرته بچی دي سین بلوچستان غټلې دي او یو مرته مې آل بوشم غټلې دي اور بیا کہیں بعد جب پنجم مرتبہ چیم دا پاکستان آل آل کراچی چی دی دا آل کراچی چیمپئن ہے پنج مرتبہ چی دی دا آل سین چیمپئن ہے یو مرتبہ چیم اگا توائی چیمپئن شپ چیمپئن ہے اور الحمدللہ ما 2021 کی چی دی اگا خپل نوک آؤٹ ولی نیشنل چیمپئن شپ مغم گٹی دا کہیں بعد ما پکے 7 کی اکیڈمی کی میں انٹرنیشنل فائٹ گٹی غم گٹی اور میں پاکستان فائٹ کو غم گٹی ما اس دا ٹائم کم ریکارڈ دی فائٹ 25 فائٹ میں کڑی تھی اور 24 میں کٹی تھی خالی وہ فائٹ میں راؤ کڑی تھی بس